د کهانې شروعات کیږي د یو ډاکټر نه کم چې ډیر زیات خپي ولې چې د هغه یو مریض د اپریشن د سامان د کمی د وجې په دغه سات مړ شي. لږ سات پس د ډاکټر پسې د ده ملګری راشي او ورته وایي چې شابه د دې ځای نه ځو، دلته غونډګان را روان دي او هغې په امریکایانو پسې ګرځي او تاسو پسې م را روان دي. بس دا ډاکټر ورشي خپلې ښځې پسې کومه چې یو ټیچر ای او دا د هغه ځای ماشومانو ته فري سبق ښیي. ډاکټر د خپلې ښځې ته خبره وکړي چې شابه دې ځای نه ځو، دلته ډاکوان را روان دي او موږ به مړه کي. نو ښځه یې منې کوي او ورته وایي چې ډاکوان زموږ نه څه غواړي، موږ سره خو قیمتي څه نشته. نو ډاکټر ورته وایي چې زما د میډیکل سامان ټول پټ شوی دی، د دې ځای خلک ټول غله دي، زموږ د دلته پاتې کېدو څه پیدا نشته. نو دې د هغه ځای نه وځي او راشي یو ایرپورټ ته کوم چې ډېر ویرانه ځای کې وي. هلته صرف یو جهاز وي په کوم کې به چې دی د دې ځای نه ځي. د هغه جهاز حالات ډېر ښه نه او پایلټ ډېر لالچي وي. هغه د پیسو دپاره دې کسانو سره سره خپل نوم بلا سامان جهاز کې وړل غواړي. په دې جهاز کې د دې ډاکټر او د ده د ښځې نه علاوه نور هم 3 کسانې. دې کې د هغه یو نوم میکس وي او 2 د ده ملګري وي او یو پکې تورنګړي وي کوم چې د زړه نه ډېر ښه انسان وي. اخوا پایلټ ډاکټر سره نښتې وي ولې چې پایلټ لالچي وي او ده ته وایي چې ستاسو به بېلې پیسې وي او ستاسو د سامان به بېلې پیسې وي. خو دا کسان ورپسې ټول ونښلي. نو دې ورته وایي ټیک د سامان درله وړم خو خپل سامان به په خپلو غېږو کې کېدی. بیا دا ټول په جاز کې کیني. د جاز دننه حالات هم ډېر ښه نه خو بس مجبورا پکې دا ټول ځان راځای کي او د هغه ځای نه خپې وباسي ولې چې دغه ځای کې ډاکوان هم ډېري او ځنګلي ځناور پکې هم ډېري. چې کله جاز په هوا شي نو دا ټول په سکون کې شي چې زه اوس به د دې ځای نه وځو. هر څه ښه سمي خو چې جاز لږه فاصله ووښي نو بس एकदम پړه کېدو شي. ټول ویریږي او د پایلټ نه تپوس وکړي. نو هغه ورته وایي په ارام کښېنئ سم نشته، دا جاز هم داسې خوځي د خطرې څه نشته. دا ډاکټر ورپسې راپاسي او ورته وایي چې د لالچي بچیه دا جاز د خپل سامان نه ډک کړی دی، دا ځکه خو دې خوځي او د دې د وجې به دا جاز کریش شي. نو دا پایلټ ورته وایي چې داسې سم نشته، تاسو په دې نه پوهېږئ او په خپل ځای کښېنئ. خو لږ ساعت پس هغه جاز نور هم په خوځېدو شي او په هغه باندې اور ولګي او هغه ځمکې طرف ته روان شي. یو څو سکنډه پس جاز په ځمکه وغورځېږي. د جاز د کرش کېدو د وجې هغې کې هغه یو جینۍ مړه شي او دا کم کسان چې بچ شي هغې هم ټول زخمي وي. ډاکټر راپاسي او خپلې ښځې پسې ګرځي خو چې وګوري نو ښځه یې ډېره زیاته زخمي شوي او د جاز په هغه یو ټوکړه کې ګیره شوي او د هغې خپې هم ماتې شوي. ډاکټر ډېر کوشش وکړي چې دا خپله ښځه د هغه ځای نه روباسي خو هغه ناکامه شي. دا پایلټ دې ډاکټر ته وایي چې د دې نه ووړه دا نه رازادېږي او زه چې د دې ځای نه ځو. نو دا ډاکټر ورته غوسه شي چې زه خپله ښځه داسې نشم پرېښودی او دا جاز هم ستا د وجې کریش شو. میکس هغه جینۍ هغه ځای کې ښخه کړي چې چېرته ځنګلي ځناور یې ونه خوري. بیا دې د پایلټ نه تپوس وکړي چې موږ دې وخت کې کم ځای یو. نو هغه ورته وایي چې دا ډېره خطرناکه علاقه ده ولې چې دلته ډېر خطرناک ځناور دي. دا پایلټ ورته وایي چې دروازې ډېره ګرمي وي نو دا ځناور دروازې شکار نه کوي خو که شپه شوه نو بیا به هم د بچ کور نه وي. نو ځای چې د دې ځای نه خپې وباسو. پایلټ دې ته وایي چې دلته 30 کیلومتر کې یو کلی دی کوم چې د مشرق طرف ته دی او موږ به هلته ځو. دې بیا ډاکټر ته وایي چې موږ سره لاړ شه. نو هغه ورته وایي چې نه زه خپله زخمي ښځه نشم پرېښودی. دې ورته ډېر ووایي خو هغه ونه مني او ورته وایي چې تاسو لاړ شئ کلي طرف ته او کلی معلوم کې بیا موږ پسې خیر دی راشئ. هغې پورې به زه د خپلې ښځې خیال ساتم. بیا دې ټول د کلي طرف ته خپل سفر شروع کړي او دا ډاکټر او د هغه ښځه د جاز په دې ټوکړه کې انتظار کوي. لږ ساعت پس د هغې طرف ته زمري را روان شي. داسې معلومیږي چې دا زمري دروازې هم شکار له راوځي. اخوا دا نور کسان په هغه ریګستان کې روک شي او نیمه ورځ تېره شي خو هغه کلی راښکاره نه شي. د لوږې تندې نه حالات ډېر خرابي او نور مخکې نشي تللی. بیا دا پایلټ په هغې باندې لږې لږې اوبه وڅکي او دې مخکې روان شي خو چې خط ته وخیږي او وګوري نو مخې ته ټوله صحرایي. دې ته پته ولګي چې مونږ دلته پسو شو. په دې وجه هغه میکس هلک په پایلټ پسې تماچه راوښکي چې مونږ ستا د وجې دلته ګیر شو. پایلټ ورته وایي چې مونږ په کومه راغلي یو په هغې به واپس لاړ شو نو خپل جاز له به واپس ورسو نو بیا به بل طرف ته روان شو او کلی به معلوم کو نو بس هغې واپس جاز طرف ته روان شي او دا میکس هلک د هغې نه ځان جدا کړي او بل طرف ته لاړ شي. دې څه په مشکله رو روان شي او څه ټایم پس خپل جاز له ورسي چې وګوري نو هلته ځای په ځای وینه پرته وي او د ازمري د پنجو نشانونه وي. ډاکټر او د هغه ښځه هم غیبوي نو دې ته پته ولګي چې ازمرو په هغې حمله کړې ده او هغې یې خوړلې دي. دې ټول ویریږي چې دې پسې زمونږ نمبر دی او دا ازمري به مونږ پسې هم راځي. نو بس دې دغه ځای نه روان شي. دې کې هغه ډاکټر راښکاره شي او په دې پایلټ باندې حمله وکړي او ورته وایي چې دا هر څه ستا د وجې وشو. هغه لږ بګ دا پایلټ وجلی وي خو بس دې کې یو کس
په دې ډاکټر خطا ډزو کی نو دې سایت ته پریوزي او دغه شان پایلټ بچ شي. دا ډاکټر دی ته وایي چې دا پایلټ یو سمګلر دی او د جهاز د سمګلینګ د سامان نه ډک کړو. خیر بیا دا ډاکټر الته د خپل خدای غ ټوکړې راټولې کی او الته یې خخې کی او په جړا شي ورته او هغه ملګری ته وایي چې غزمری زما خزه وخوړه او ما بچ نکړه. نو دا ملګری ورته وایي چې تا د ازمرو خلاف سم نشو کولی، دا ستا د خدای په قسمت کیو، بس اوس خفګان مکوه. خیر بیا په دې باندې شپه شي، اوس به یا دی په چل لا شپه تیری او یا به د ازمرو غم کوي او دې ټایم کې د ازمرو د چغو اوازونه هم شروع شي. دا پایلټ دې ډاکټر ته وایي چې اوس به موږ د جهاز په دې حصه کې پټیږو، خو خبره دا ده چې په هغې کې صرف 3 کسان راځي سیوا نه او دی 4 کسانی، بس دی ټاس ولي او دې کې هغه یو هلک ټاس بیلی، بس هغه بیا د شپې بهر ناستي او ځان ته اور لګولی وي. دا 3 کسان دننه په پایلټ روم کې کینی او دی دې هلک ته وایي چې ته به وده کېږې نه، ولې چې ته وده شوې نو دا اور به مړ شي او ازمري د دې اور نه یریږي، ستا خواله به نه راځي. دی اوس په چل دا شپه تیروله او سهار به وتل د کلي په تلاش کې او دی ته اوس د کلي لار هم معلومه شوي چې نیمه شپه شي نو د پایلټ امتیازو له بار راوځي چې وګوري نو د هلک په ناسته وده شوي. نو دی یې راپاڅوي او ورته وایي که ته وده شوې نو دا اور به درنه مړ شي او ګوره بیا به د خیر نه دا شرمخان به دې وخوري. خیر دا پایلټ بیا واپس کیبین ته راشي او بیا لږ ساعت پس د دې هغه ملګری ښه خخ وده شي، ولې چې هغه له خوب زور ورکړی وي او هغه اور ورته هم مړ شوي. بس لږ ساعت پس د شرمخانو د سترګو رڼاګانې ښکاره شي او هغې ښه ډېر تعداد کې د هلک پسې راشي. کله چې د شرمخانو د هلک راګیر کړي نو د هغه د چغو اوازونه د دننه کسان هم اوري او هغې هم راپاسي. دا ډاکټر وایي چې راشئ د هلک بچ کوو، نو دا 2 کسان ورته وایي چې مونږ هغه نشو بچ کولی. په هر حال ډاکټر بیا هم کوشش وکړي او چې څنګه دروازه کولو کړي یو ازمرې پې زر حمله وکړي او د دننه راتلو کوشش وکړي. دې زر هغه ازمرې د دننه راتلو نه منې کړي خو هغه ډېر زوروري او هغه دروازه یې لږ بګ ماته کړي. دغه دوران کې یو مار دننه کیبین ته رادننه شوي او هغه پکې هغه تور سړی په خپه وچیچي. بس دا 2 کسان چې هغه دروازه په چل بنده کړي نو بیا دا ډاکټر د تور سړي د خپه کلکه وتړي او د هغه زخر والا ځای نه والا ښه ډېره وینه وباسي. په دې طریقه هغه د مرګه بچ شي، خو بیا هم د هغه حالات ټیک نه وي. دی چې بیا سهار د کیبین نه راوځي خو چې وګوري هغه ملګری بهر نه وي، مطلب هغه شرمخانو خوړلي. بیا دی د کلي طرف ته د تلو فیصله وکړي ولې چې روز وي او دی ته به دروازې څه خطره نه وي. خو دا ډاکټر کم چې په خپلو سترګو دا هر څه وویني همت بیلي او هغې ته وایي چې زه نشم تللی، زما د دې زندګۍ نه زړه موړ شو، بس تاسو لاړ شئ او زه به دلته ناست یم، ای به چې شرمخان مې وخوري زه به هم خپلې ښځې له لاړ شم. بس هغه هلته کیني او دا 2 کسان کلي طرف ته روان شي. دی چې لږه فاصله ووخي نو دی یو ګاډی ویني کم چې د دې طرف ته را رواني. دی ډېر خوشحاله شي او هغه ډاکټر هم زر راپاسي. دی وایي چې بس اوس په موږ ټول بچ شو. نو دی هغه ګاډي ته چغې ووخي او د مدد دپاره یې وغواړي، خو هغه ګاډی چې څنګه د دې خواله راشي نو هغې کې بل څوک نه وي بلکې هم هغه ډاکواني کم چې هم دې کسانو پسې ګرځي. هغې دا ډاکټر ووخي او ورته وایي چې تاسو زموږ په علاقه کې څه کوئ، تاسو دلته نه قیمتي څیزونه خپل ملک ته وړئ. دا تور سړی ورته وایي چې نه دا خو ډاکټر دی، دی خو خلکو له فري علاج کوي. نو دا ډاکوان چې څنګه هغه سامان ته وګوري نو دې ته وایي چې دا څه دي، خو هغه سامان دی کم چې تاسو دلته نه سمګل کوئ. نو هغې بیا په ډاکټر تمانچه راواړئ. دا پایلټ ورته وایي چې نه دا جهاز زما او دا سامان هم زما دی، سمګلر زیم. نو دا ډاکو ورته تمانچه راواړئ چې ټیک ده بس بیا به موږ تاولو. دا تور سړی د ډاکوانو سره ونښلي، بس هغې ولګي او هغه په دې سر ولي او دې ته وایي چې اوس تاسو هم خیر نشته، خو تاسو به موږ دومره په اسانه نه وژنو، اول به سزا درکوو. بس د ډاکوانو دا مشر لاړ شي په غټ ګاډي پسې چې په هغې کې دا 2 کسان هم بوځي او ښه ظلم پې وکړي. دا 2 ډاکوان دې سره پاتې شي. نو هغه یو ورته وایي چې زه شا به تاسو منډه کې 10 پورې به ویم هغې پورې لرې وتښتئ کنې بیا به مولم. خو دا ډاکټر ورله د خبرې جواب هم نه ورکوي ولې چې هغه مخکې نه ځان مړی حساب کړي. بیا دا ډاکو هغه ته اوبه وښیي او ورله یې ورکوي نه، هغه اوبه ورله مخې ته توی کړي. خیر هغه ډاکوان هم ستړي شي او بیا شاته هغه جهاز ته ډډه ووهي. بس لږ ساعت پس د هغې سترګې ورشي او وده شي. دا پایلټ دې ډاکټر ته وایي چې پاسه چانس ته کسان وده شو. پایلټ راشي د دې ډاکو خواله او هغه ټوپک ته اخلي، بس هغه پې راپاسي او چې څنګه پې ډس کوي نو د هغه په ټوپک کې د سره ګولۍ نه وي، بس دې ونښلي او دې کې هغه بل ډاکو هم راپاسي. هغه چې څنګه په پایلټ ډس کوي بس دا ډاکټر یې ونیسي او په ټوپکو باندې ګډې وډې ډزې وشي. بس دې کې هغه دواړه ډاکوان په ګولۍ ولګي او مړه شي. بس دا پایلټ دې ډاکټر ته وایي چې موږ خو دواړه ډاکوان مړه کړل او شا به چې اوس ځو کلي طرف ته، ته ما سره لاړ شه ولې چې ته یو ډاکټر یې او د خلکو تا ته ډېر ضرورت دی. بس دا ډاکټر
داغه ومني او روان شي ورسره خو داغه حالت ډیر خرابي دی پر راخکلو لاړ شي او بس کلی ته ورنږدې وي خو هلته مخې له یو وړوکي شانتې غر راشي او د هغې نه اخوا کلي وي بس دا پایلټ ډیر په مشکله ده ډاکټر بره وخیژوي خو چې وګوري نو مخې ته خطرناک زمري را رواني او هغې باندې د دې د وینو بوی ولګي نو د دې طرف ته را رواني خو دی بری او پټوم وي نو زمرو ته نه ښکاري بس هغې واپس روان شي خو بیا هوا بدله شي او په زمرو باندې بیا د دې د وینو هغه بوی ولګي بس هغې ورپسې بیا راشي بیا د ډاکټر مخ ته یو لړم راوخیږي نو دا پایلټ چې څنګه د هغه د مخ نه دا لړم وشغی نو هغې سره لاندې کاڼي پرېوځي بس زمرو ته پته ولګي چې بره خو څوک دي بس هغه شیر د بره راختو کوشش کوي پایلټ چې دا وویني نو هغه زر د ډاکټر وینه په ځان ولګوي او دې ډاکټر ته وایي چې ستا ښځه زما د وجې مړه شوې ده بس اوس زه د خپلې غلطۍ ازاله کوم زه به ځان د زمرو خوراک کم خو تا به بچ کوم ته د دې ځای نه خپې وباسه بس دا پایلټ زمرو ته چغې کړي او لاندې ورپسې ورشي بس زمري پرې راشي او دا پایلټ وخوري دا ډاکټر ولګي او کلي طرف ته روان شي او ښه ډېر مزل وکړي خو د تندې د وجې لاندې را پرېوځي او چې بیا وګوري نو مخې ته دوه لګړ بګړ د ده طرف ته را رواني بس دا ډاکټر ځان سره وایي چې زما قسمت کې ایله بیله دا و چې ما دې لګړ بګړ وخوري د دې نه ښه وه چې دا هغه زمرو خوړلی وم دې همت وکړي او یو ډانګې را واخلي نو هغه لګړ بګړ ورپسې رانږدې شي پس دې کې اسمان کې د بجلۍ پړک شي او دې سره هغه لګړ بګړ وتښتي دغه ټایم کې ښه تیز باران شي او ډاکټر په ځمکه پرېوځي او د باران اوبه وڅکي د باران اوبو سره د هغه تنده ختمه شي او بیا هغه بېهوشه شي لږ ساعت پس چې هغه سترګې واپس وغړوي نو دې وویني چې د هغه کلي نه څه خلک د ده مدد له را رسېدلي هغې دا ډاکټر روچت کي او د هغه ځای نه یې بوځي مطلب دا چې دا ډاکټر بچ شي ولې چې هغه همت ونه بایلي او کلي ته ورسي ګرانو کتونکو کو ویډیو هم خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډېره مننه